السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ منوال قطن کو مدلرم تاسو بخیر وافیت سرے منوال قطن کو نن زمنگا آفس تا خستہ خستہ گلونا ماشومان راغلی دی او ډیر درانه ملمانه دی ډیر زیات خواګه دی د سکون نه ډکتی د مینې نه ډکتی د محبت نه ډکتی نو راځي زو اغي سر ملاوی گو راځي ما سره میرے مولا میری یہ دعا معاف کر دے میری ہر خطا میں تو چاہوں بس تیری رضا میں تو چاہوں بس تیری رضا نمینوالو کتنکو آغا گلونا آغا گلدستا آغا چمن آغا خواگا ملمانا زمانگا دادی تاسو قتل جی ماشاءاللہ وی دا گلونو ببہار وی زبا نیم دا گلونو ببہار وی زبا نیم د بلبلانو بچغار وی زب نیم او دا چمن بز پخپل لاس جوړ کړم بل سړې به مالیار وی زب نیم مینوال قطن کو د ډیر هر سچ مونږ او قتل سټډي کړل مونږ ما شرو کتا دنیا او کتا نن سبا هر سړې په تکلیفات کې دی په ټینشنونو کې دی په پریشانی کې دی د ډیپریشن مری شوی دی جی هټی هټی بیماریانه ورته لګی دی لیدی دوري لګی دی لیدی ولې چې قلب ته سکون نشته ذهن ته سکون نشته دی مال د دنیا مینه محبت په زړونو کې پروت دی نو بس په هغې کې زندگی تیر شوه څه زندگی په ویښه تیره شوه په روزګار کې تیره شوه په کاروبار کې تیره شوه په مال ګټلو کې تیره شوه او څه زندگی جی په خوبونو کې تیره شوه جی نو نه خواهشات ختمیږي نه ارمانونه ختمیږي نو مینهوالو د سکون اصل حقدار دا خلک دی جی زه خپله جی زخ پخپلا چې اکثر پریشان شم نو زلاړ شم مدارسو کې کینم جی علماء کرام سره کینم دي طلباو حضرات سره کینم جی دي چې سټیم دا سبق وی جی او دی خوځي الله اکبر آفرین جی آفرین د دې په مور پلار باندې زکه چې روز ماشر بد دې مور پلار د کم تاج په سریږي جی نو هغه تاج عام تاج نه دی جی هغه تحفه هغه هدیه سه عام هدیه نه دی جی الله جل شانه ول ورکی جی تاج بل په سریږي جی مولا میری یہ دعا معاف کر دے میری ہر خطا میں تو چاہوں السلام علیکم قاری سے وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ قاری سے مخترم خپل خوږه نامه دراته وای حافظ بخت شان اللہ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ حافظ القران ہے او قاری سے سکون خو بدرته ډیر زیات وی الحمدللہ دا سکون ولے دیتا ستا دا زمون نسبت بس قران مجید سر راغلے الحمدللہ دی دی وجہ نمون تڑیر زیت سکون ماشاءاللہ ماشاءاللہ او اللہ جل شانہ دا قران ستا پسینہ کی محفوظ کڑے دی جی الحمدللہ دا دا سکون وجہ ہم دادا بالکل جی قران مجید وجہ او مدارس چھکم دی ستا سورت دا وے چھ تاسو ماشاءاللہ قران وائے قران زیات وے خلق تخائی ہم جی طلباء تا نو دار تو چھ ستا سو پدی زندگی کی نور سے لوبے وغیرہ دا انٹرٹینمنٹ دا پارا دس نور سے کوئی تاسو نہ جی بس نور خود سے نہ کو ماجی گھر کے دسے چکرو لگو چی چوک بیمار بیماری پختنی لور شو اللہ نور بس مونگا الحمدللہ قران مجید سر بس تڑی قاری سے اغم دے گٹاو کا دخل کو تو پوستم جی دخل کو پختنم کی یو قران وائے او بل دخل کو پختنی تمجن اغدم گٹاو کا سبحان اللہ قاری سے اللہ دی خوشحال کا زمون دی قطن کو تو بس پیغام ور کوئی جی جی بس مون ور تدا پیغام د چ خپل بچی او خپل زان قران مجید سره لگے نو ان شاء الله چ خاور بیم نہ خراب او زمون ور تدا پیغام د چ مدرس خپل بچی مدرسو لراولی او مدرسو کی کی نی او قران مجید سره ٹچ نو ان شاء الله چ ډیر صبح ونی او پدی دنیا نہ چ ان شاء الله پاغ دنیا بم کامیاب ماشاءاللہ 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 قاری صاحب اللہ دی خوشحال گا اللہ دی مزید کامیابی و ترقیانی توسط درگی اللہ دی استاسو اساتذہ چی کم دی اللہ دی داغی پمرونو کی برکت وا چی چی تاسو تا دمرا بہترین تربیت درگی اللہ من خوشحال گا دیر زیاد امنان قاری صاحب استاسو وقت دیر زیاد قیمتی دے واقعی چی اصل وقت استاسو قیمتی دے زکا چی تاسو سا عام کتاب نا دا اللہ را لگل خبری دا اللہ کلام
کتاب قران پاک سبحان الله مبارک کتاب تاسو اغوای نو تاسو وخت قیمتي دي او الله تاسو له جزای خیر درکې چې تاسو مونږ ته وخت راغو او خصوصي مونږ ته دعا کوي او دی ټول امت ته دعا کوي چې الله جل شانه مونږه دا ټول چې څومره یو کنه څومره انسان چې الله زمونږه دا زړونه قران سره ولګي بس جزاک الله میر صاحب بس تیری رضا موت کا فرشتہ جو آئے تیرا تب حال ہو ایسا میرا زباں ہو میری نام تیرا پیشانی میری سجدہ تیرا نومینوالو کتن کو دا کاریان صاحبان زمون دی ملک پاکستان سرمایہ ہم دا او زمون دی اللہ د دین سرمایه هم ده دی قران وای بل ته خای د دین خپل تعلیم او تربیت بل نشته دی مینوالو نو زه تاسو ته خواص کو د چاچی بچی مدارسو کې سبق نه خپل بچو مدارسو ته ورکې خپل بچی د الله په لار کې وباسي چې د الله په لار کې وزي خلکو ته د دین دعوت ورکې دا اصل زندگی هم ده دا الله جل شانه مونږ او انسان اور جنات اسے دا پار را لے گلی دا خپل عبادت دا پارے پیدا کری دی چیدہ با زمان عبادت کی منوالو نن مونگا دا مداری سنے لری کی گو نن مونگا خپل بچو تا دا غی خواہشات پورا کولو دا پارا غی تا مونگا لاس کی غٹی غٹی موبائل ور کری دیر قیمتی موبائل ور کری دی ٹھیک دا ور کری دی جی خو کل مونگا کوشش کرے دے کل مونگا تلی چی زمان بچے دشپی پتنہائے کی سگوری زمان بچے باہر چی وزی دا کورنا زمان دا نظر نا لری شی دے سگوری منوالو تباہی طرف تروانیو بربادی طرف تروانیو منوالو نو زما تاسو ته خواست ته سمرم چې زما مین دی پلاران ګوري تاسو ته خواست ته چې خپل بچی مدارسو کې ورکی چې داغی تربیت وشي چې داغی ظاهری تربیت وشي او باطنی تربیت وشي چې داغی پسونو کې قران راشي داغی پسونو کې د اساتذہ مینا محبت راشي او کدا سونه شو منوالو نن اکثر مالا مین دی راشي جی وای اے بچیا مالے او داسی وظیفہ و خواہے چھے زمان بچے چھے کم دے پٹکے پسر کی گیرہ پریدی او دا اللہ پلا رکیوزی نمینوالو قطن کو اصل وظیفہ سدا مدارس طلباؤ سرکے ناستل اساتذہ سرکے ناستل علماء کرام سرکے ناستل او دا دین دعا گانے غستل مینوالو نظما دا دی ویڈیو جھوڑو لو مقصد ہون داو چھے زمانگا مین دا مدارس سر پیدا شی د تبلیغ مرکز سر پیدا شي د خانقاهانو سر پیدا شي دا ساتزه مینه محبت زمون پزونو کی راشي او قران مینه محبت زمون زړونو کی راشي نو مینوالو قطن کو سمرم چې د چا په کورونو کې قران مجیدونه پراته دي ناغه د فرج د پاسه مساجا وای جی هغه صرف د پاره نه دي چې ناوی بروانې او په سر به ورته ونی سوجي نه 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 دا سینه د جی دا سینو سر لگول پکار دی دا زړونو سر لگول پکار دی نو الله دې تاسو له ځای خیر درکې الله دې مونږ ټول د خپل دین د پاره قبول کړي وای امين موت کا فرشتہ جو آئے تیرا تب حال ہو ایسا میرا زباں ہو میری نام تیرا پیشانی میری سجدہ تیرا